د پنجشیر ولایت دلته الحمدلله د اسلامي امارت ځواکونه را رسیدلي دلته د پستوپیت ده د پنجشیر دا د پنجشیر ولایت مقام د هغه سپین بیرغ پکې رپیږي ها د سپین بیرغ د پنجشیر په ولایت کې دا د پنجشیر ولایت مرکزي چوک ده لله الحمد مجاهدین دلته شته دي فعال حضور لري را رسیدلي دي د اسلامي امارت قطاعات په تسبیح بوخت دي دلته تسبیح کوي انشاءالله چې په لنډ وخت کې به دلته مکمل د اسلامي امارت ځواکونه اوس هم حاکم دي خو دا تسبیح به وکړي نور به انشاءالله د الله په فضل دا مجاهدین دي زمونږ مخکې ګوره روان دي دا وګوره دغه د باګرام اتل سجاد صاحب دی چې راغلی دی اوس لله الحمد دلته روان دی